أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم تقفة المؤمن الموت أو كما قال عليه الصلاة والسلام Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awal da afsosnak khabara tasi baure deli che haji nakib zmoje gran ror yo andival yo dos da agha mor muhtarama wafat swala nan mur ajiretu musarat leyo khudai taala ji parwa rahmi ji khudai taala ji da khabar pola manazil سوال و جواب خدای تعالی جه پخپل فضل پخپل کرم و تاسانه ما پا جره کم دا خبر وکر دلیم کومه چی اصلاه و پادسی عمل منقطه سی مالا دا شا عملونه دا جباد اغا چی گوش توی اکاونت اغا بند سی منگا دا بازو ملو شا عمل بیا هم نبندی اگه که یو داده چی صدقه جاریه یو چای جو کلی یو علم چاتو رسولی او دا غصی نیک صحلی اولاد نو ماشاءالله صحلی اولادون شاعت پریشو خدای تعالی جی جیتای پا آخرت کی یو زون ور کی دا داخل صحلی اولادون وست پاملی ممبران دا پار دا پا کار دی چی دا جی دا پار عمل دیر در دیر وکی او ما شلا پا اختا جی پا ذکرو با اختایی پا قرآن مجید پا تلاوت با اختایی پا نفلو با اختایی بعضی وقت زموش خلق صرف قرآن مجید وظیفه کی علماء وایی وی صرف در قرآن مجید وظیفه ندر آغالی نفلو نو مرتوک پیسی مرتخیرات که او داغا سی نور شکارون نجی بس پا داغا نیت وکا چی داغا سواق امرحوم تا ورسیش خصوصا یو صدقه جاریه داسی یو کار کول چې په یو ځای یو پیسې که مدرسه یې که مسجد یې که یو نور د غریبانو سره شئ چې مستقل هغه ورته شروع وي دا به ډېر ښه وي نو خدای تعالی دې ښه ورسره وکړي دا مبارکه میاشته وه د شعبان نن اوله ده ښه مبارکه میاشته خدای تعالی دې جنت الفردوس په نصیب کړي او هغه ټوله مرحومین چې تللي دي د دې دنیا سره دای تعالی دې پر ورحمیږي دې زموږ دعا او ته زموږ ذکر ته زموږ تلاوت ته ضرورت لري یو سړی کیسه لیکلې ده ولدی خوب یې ولیدې یو چا خلک د قبرو سره ووځي شیان ټولې نو یو سړی و هغه شی نه ټولوي داسې ناست و درخت او په درخت داسې ټیک لګولی و ملا یې لګولی و بس آرام ناست انو دا خوب علا ورطا موی دا خلق چشکیین ولده خپل فامیلی ممبران جی بوغو قرآن شریف نفلون خیراتون ورطا راستولی جی سوابونه اغرا چولی ولنو چی ولی نکنیم وزمازی حافظ قرآن دی الحمدلله روزه یو قرآن ما توایی نو زسامیم زورت نورتا لرم نو خدای تعالی جوی که چیز مرد دا مرد بعد از مرد د شو اعمالو اعمال نما دا منقطع نسی استاپ نسی بیا هم شروع آمین اوس نو څنګه چې تاسو په خبر یاست چې نن د شعبان اوله ده د شعبان نن خو نو موږ په خبر یو چې په اسلام کې شپه اول شروع کیږي نو اوس پا کانادا و پا امریکا کی پا جیزایو که نن دا شعبان اولا ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا شعبان دیر فضائل بیان کری جی دیر فضائل بیان کری جی اسنو دا شعبان میشنی تا شعبان ولی وای شعبان ولی وای ناغا پا جی ورتوائی چی مانا ظاهر سی شعبا یشعبو مانا ظاهر کدل پا داغ میاش کی دا خلق و رسک
مرگ عزت چې موږ څنګه په خبرې پنځلسمه د شعبان چې موږ د برات شپه ورته وایو دا ټول هغه معلومیږي په دغه شپه باندې معلوم سي نو په دغه یې نوم شعبان دی او دا د اسلامي میاشت اتمه میاشت ده او بل معنا یې شعبان دا دی چې شاخ در شاخ معنا دا درخت دی دا یو شاخ دی دا بل شاخ دی معنا لوړ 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 ځای آخر دا درخت چې پای ته ورسېږي وای په دغه میاشت کې خلک ښه عملونه کوي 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 لوړ په جنت کې لوی درجې ته ورسېږي نو یو ثواب یې د شعبان دا دی بل شعبان مطلب علامه بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ شارع بخاری دی دا لیکي وای د جې معنا اجتماع کله یو څو خلک سره یو ځای سي اجتماع زنده جوړ سي معنا شعبان اجتماع ولی په دې میاشت کې د ټول خیرون برکتون د ټول سره یو ځای سي نو په دغه نوم شعبان زنده جوړ سي دا بل معنا ده او بل معنا شعبان دا لیکل دي کله لوړ چې خیږي پر غره باندې نو په دغه میاشت کې هم خلک خیږي د ښو عملو په ذریعه سره خپل درجات په جنت کې لوړ خیږي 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 نو په دغه ثواب شعبان دی اوس نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی شعبان زما میاشت ده صاحب کتاب وایي وای چې دا خبره یې وکړله چې شعبان زما میاشت ده نو والله نو د جې میاشت څه فضایل موږ بیان کړو چې رسول صلی الله علیه وسلم وویل چې دا زما میاشت ده نه چې موږ وایو دا زما مټه ده زما زی دی نو رسول صلی الله علیه وسلم وایي دا زما میاشت ده نو دی صاحب کتاب وایي نو بالا د جې میاشت څه فضایل موږ بیان کړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیان کړو او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه میاشت کې ډېرې روژې نیولې اسامه رضی الله عنه وایي دا روایت په نسائی شریف کې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېرې روژې نیولې نو دی وایي چې اې د الله رسوله ته په دغه میاشت کې بیخي ډېرې روژې نیسې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ورته وویل ول په دغه میاشت کې اکثر خلک غافل یې وای زه به یوه میاشت پاته ده دا یوه میاشت خو له میلې وکړه نه کې داسې داسې وکړه میاشت بعد روژه ده بالا خپله په کور کې باندې بالا نو روژه ده دا خبره به ما تاسې اکثر اورېدلې ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم څوارلس سوه کاله درمخه دا خبره وکړه ول په دغه میاشت کې اکثر خلک غافل یې وای زه بله میاشت روژه را روانه ده نو بیا په هغه کې بیا ګورو سره نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وایي وایي زه نه غواړم چې زه په غافلانو کې سم ولې دغه میاشت زما عملونه لوړ اسمان ته خیژي او بله مهمه دا خبره علما دا لیکي چې کستا د شعبان میاشت شپ وظیفا شپر خیراتو شپر عملو باندې چیر اسوله ول نو روژه هم درغه سي در باندې چیرېش او کتا د شعبان په میاشت کې لیزی اسوله یا د شعبان په میاشت کې جدا چرتوالی چې ول درغه سي ابل میاشت روژه د بیا بیا ګورو وای نو تب روژه ته هم نه ریډي او دا خبره معلومدار په یو څو مثالو دا خبره زمر سر خلاصيږي مثال زوس ناسیم ازکه دلته 15 ساعت کښینم پر دا ممبر باندې بیا زه ولاړ سم زه زغاریږم ولی په ناس چې ناس چې ناس دا د چاپ شې فری سیل ته ور یا مثال هغه د وینو سرکولیشن چې شروع دی په رګو کې هغه سټاپ دی چې دا زه ولاړ سم یو دم غواړم چې تګ وکم زغاریږم دا غسی باز خلک چې په خوا به اشته تلله نو به دا په اوګوټ کې تلله درې څلور میاشتې نو په دا شپ په اوګوټ کې چې به تلله دعاوې به کولې ذکرونه به کول بیا چې به بیت الله ته ورسېدل دا زړونه به پاک وو اوس شیشتي د څلور ساعته یا د لس ساعتو فلایټ دی په کور کې په هغه ماحول انوایرمنټ کې یو دم لس ساعته بعد
مکه مختی از رای دومونه ندی پاک سوی نوزم داغه یوان میاشت مر وقت لرو چی خپل پرکتیس وکو نکی آقا مرشبتای وام اپ نکی زان گرم کو پا اوزیفا بانجی پا قرآن بانجی پا خیراتو بانجی او داغه دی اسامه رضی اللہ نوائی چی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم با دیر احتمام کوی پا داغه دا شعبان پا میاشت بلا خبر بیداده چی انس بن مالک رضی اللہ عنہ وائی چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب مبارک والدیبا چی در شعبان میاشت ولی در چندای اول در دیبا چیش کولا؟ قرآن مجید بی وزیفا بی دیر کولا دوام بی چیش کولا؟ در خپل مالو سب زکاة پا شعبان کی لرائستی او غریبان بی ترکوی چی ودر دی پروژه کی د خپل کور د پاره د روژه مبارکی د عبادت پاره د مغزو د خوا منټلی دی فارغ سی چې معنا د پیسو د اوړو د ورجو غریبان جن ولا وای روژه را روانه ده د غوړي بسنګ کو ورجو بسنګ کو ادم مالدار خلک دارا ولاړ سی په دغه شعبان په میاشت کې د پیسو انتظامونو غوتور ورسی زمور خلق چشکی وای یا وزر چه روژه را ورسی جی بیای مجر کن او پا روژه کی هم پینزل سمه پر شلمه دا دی زکاتون خلقو ترسی جی حالاکی علماء دا وای کوشش وکا چه دا شعبان پا میش کی تا دا خپل زکات صدقات دا طول را و باسه بلای رو ورسه وای خصوصا پا خارج کی تا وسی جی در غوچ غریبانو ترسی جی وقت نیسی نو دا دی وای انس بن مالک رضی اللہ عنہ وای دا اصحاب کرام دا با عادتو چ په شعبان کې به قران مجید او زپا به ډیر پر ډیر کړ ما در ټول دا و مقتی دا سینه څه کېدلې و د سې چین کوم چې روزه راوړې سدل بلای نو شروع کوم او بل به چیش کوونه بچایان برا ولاړ سونه په داغه د شعبان په مېش کې هغه خلک چې بنجان و دوغه بنجګرات په ورلش کې او بل به چیش کول خلک برا ولاړ سونه چې پورونه قربان جو د خلکو د خپل پور به ور ادا کی نو دا همیاش چې ټول د روژې د پاره تیاری کوله بل خبر ادا ده چې په دغه میش کې شب برات چې ورته وایي چې پنځلسم شپه ده چې په دغه شپه باندې فیصله کیږي چې چاته څونه رزق ورکول کیږي چاته څونه ژوند ورکول کیږي چاته څونه عزت ورکول کیږي حامیم والکتاب المبین انا انزلناه فی لیلت مبارکه انا کنا منذرین دا غشپا ده دا دا پنزنسام دا شعبان ده انشاءالله پا آغا بارکی با پا انشاءالله پا آغا روزی که خبری وکو یا ورز درماخه یا پا آغا روزی چه پا دا غشپا که چیشی کیره آغا نکه خلاصه ما در طوله اصنو تقریبا وطنو که پا امریکا کی پا کانادا کی پا لندن پا پاکستان کی د شعبان اول نن راځي او پنځلسم یې سمان راځي پر اتیویشت د مارچ راځي پر اتیویشت د مارچ پنځلسم راځي چې په دا وطنو کې به د یک شنبه ورځې ولې بعض خلک دا پوښتنه کوي چې پنځلسم څه مهال ده نو پنځلسم د یک شنبه په ورځ راځي اتیویشت تاریخ به د مارچ نو الله تعالی دې موږ ټولو ته توفیق راکړي چې د قرآن مجید وظیفه وکړو د اوسه د خپل زکات ترتیب جوړ کو مسائل زکی د زکات د علما سره د مفتیان کرام سره د دې سره خبرې وکړي خپل آل ورته په زکات کې غلطي ونه سي ابانا زکات خو مینیمم دی کله رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه میاشتو کې خپل سخاوت خصوصا په روژه کې به خپل سخاوت د زکات به نه بالا کړي زکات خو کلکی جوړ کړي یا د زکات علاوه هم دا میاشت روژه میاشت سخاوت میاشت ده او آخر دا گزارش دی چې د ګناه او سزا ځان ساتل ډیر خلک وظیفام کوي نفلونم کوي صلات او تسبیح کوي مګر پاینیا کی غیبت هم کوي دا مکه وا ورور دا مکه وا خور دا مکه وا نه هغه ولې خپل عمل خراب وي څنګه په زامت ته صلات او تسبیح وکي څنګه په زامت ته نفلونه وکي اوس نو ستاسو خزانه په لاس راله نو اوس نو دا خزانه د شو عملو خزانه دا په غیبت مه بربادوه
دا په بدګمانی ما برباده و دا په درواغو ما برباده و دا په بد او ردلو دا نور د لاس مور کو دا بد قتل دا نور د لاس مور کو دا چې نور پیدا کی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت ابو هريره ویل رضی الله عنه اتق المحارم تكن اعبد الناس د ګناو سزان وساته د ورغورتو لی عبادت گزارته نو په دغه میاشت کې قرآن شریف وظیفه تلاوت خیراتونه علاوه دغه کار هم وکړه چې د ګناو څخه ځان وساچئ نو په روژه کې به پوره پوره ځان ساچئ ولې روژه صرف د جنوم نه دی چې وږې یې یا تږې یې بلکې ستا د لاسو هم روژه ده ستا د پښو هم روژه ده ستا د سترګو هم روژه ده ستا د ژبې هم روژه ده ستا د غوږو هم روژه ده نو دغه یې وخت دی چې ته پرکټیس وکړې الله سبحانه وتعالى جي مشتول ته د عمل توفیق راکي الله سبحانه وتعالى جي د جنکیب د مور سره شو کی خدای تعالی جي درجات ور کی الله تعالی جي د خبر عذاب سو وساجي او ټول مرحومین کمور او پلا جي کلون او لونه جي ک خاوند ک میرمن جي کدا دنیا ستلې جي خدای تعالی جي هغه اخرت ورګل گلزار کی الله سبحانه وتعالى جي خپل فضل خپل کرم لی درجات ور کی او اخلق چ پریشان جي الله دې د ټولو پریشانیانې لیرې کړي چې بې اولاد دې خدای دې اولاد ورکړي چې درسته پرې ودونه نسي خدای تعالی ودونه نه شي خدای تعالی دې یو ښه ځای نصیبونه ورکړي الله دې زموږ ټولې دعاوې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امین درجه باندې قبول کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.